زمونږ د په اگین ډایګرام هماغه سیم دی او ټاپک دی پلاستیډس. دا هم په پریویس سلیبس کې موجود دی. نو اگین چې سنه څه د دې اهم ام سی کیو مونږ ته یادي. پلاستیډ مونږ سره څه دي؟ هغه سیل ارګنیل چلتا فوډ سنتھیسس کیږي او دویم فوډ سټوریج کیږي. بس اسانه خبره ده، دومره غټ ډیفینیشن موږ نشو کولی. په کم سیل ارګنیل کې چې فوډ سنتھیسس وشي او فوډ سټوریج وشي، د سیل ارګنیل از ا پلاستیډ. بیا پلاستیډ تاسو ویلیو کلوروپلاست، کروموپلاست، لیوکوپلاست. نو دلته زموږ ټول دا ټاپک به وي په کلوروپلاست باندې. نو زه لیکم green plastids are called chloroplast. چې څومره green plastid دي دوی ته موږ کلوروپلاست وایو. نو زموږ ټاپک دی په کلوروپلاست باندې. زه به اګین هیډینګ ورکم کلوروپلاست. د دې نه چې کله ام سی کیو راځي نو اکثر د فیډرل بک نه دوی ام سی کیو ټیک کی. نو زه غواړم چې د تمام فیډرل بک دننه کم د مین پوینټس چې هغه موږ وایو. اول خو د دې درې کمپوننټ دي. کمپوننټ نمبر 1 دی ډبل ممبرین انویلپ. غیر چاپیرته ډبل ممبرین تا د نو کتا سو ګورئ دا آؤٹر ممبرین دی، آؤٹر ممبرین. بیا که تاسو وګورئ دویم دا ممبرین دی، نو دې ته موږ وایو انر ممبرین. جسٹ لایک مایټوکانډریا یا نیوکلیس. نو موږ وایو انر ممبرین او آؤٹر ممبرین دواړه دي، نو دې ته ویل شي ډبل ممبرین انویلپ. دویم د دې چې کم کمپوننټ دی هغه سټروما ده. second component is a stroma. نو که تاسو وګورئ په دې ایریا کې ما ډاټ ډاټ شو کړی گرین کلر دا تمام چې کومه ایریا ما شو کړی دا this area is a stroma. دا stroma شو second component. بیا که موږ وګورو په دې کې د سټرکچر ما جوړ کړی لکه د یو بل د پاسه سو کوینز روپې کېږي. نو دا چې کوم سټرکچر ما شو کړی دی یو سټرکچر ته وایي گرینم. ډیرو ته گرینا وای، یو ته گرینم وای. نو دا چې کوم سټرکچر مې شو کړی دا this whole structure is called granum. This whole structure is called granum. This whole structure is called granum. نو MCQ نمبر فرست لاړه بجای چې مونږ ټایم ضایع کړو. ځکه چې اګین زه وایم دلته زه دومره په ډیټیل باندې ډایګرام یا سیزونه نه جوړوم ځکه چې هغه په نارمل کلاس کې وي. دا خو چونکې د ایټا دپاره دی، تاسو ته د پیله نه د ډېرو سیزونو پتې. نو MCQ دی ټوټل ګرینا پر کلوروپلاست آر ډیش. MCQ مې درلود که ما خو درې ګرینا شو کړي، یو ګرینا، دوه او درې. دا چې کوم بلیک کلر دی 1 2 3. نو که MCQ داسې راشي چې په پورا کلوروپلاست کې به ټوټل ګرینا څومره وي، نو د یو اندازې په مطابق کم سے کم دا 40 وي او زیات نه زیات دا 60 وي. 40 to 60 ګرینا به په یو کلوروپلاست کې دننه وي. MCQ نمبر 2 به راځي MCQ نمبر 2. که تاسو وګورئ نو د هر یو ګرینا دننه سمال پیکټس دي 1 2 3 4 5. دا چې کوم سمال پیکټس ته تاو دي نو د سمال پیکټس ته وایي تایلاکوئید 6 ورته ویل شي. تایلاکوئید 6. نو ما څو شو کړي 1 تایلاکوئید 6 2 تایلاکوئید 6 3 4 and 5. نو که زه MCQ داسې وکړم چې ټوټل thylakoid 6 per granum or dash. نو بجای چې موږ سه په آپشن باندې ټایم ضایع کوو په یو ګرینم کې دننه به دا یو ګرینم دی، په دې یو ګرینم کې دننه به
کم سے کم او زیات نه زیات څومره تایلاکایډ سي کې ما خو دلته په ډایګرام کې 4 یا 5 شو کړو خو یاد ساتئ دا به کم سے کم 25 وي او زیات نه زیات دا تقریبا تر 50 پورې. نو سی کیو نمبر سیکنډ دا شو په کلوروپلاست کې چې کم ګرینا دي په دې کې به ټوټل تایلاکایډ سیک په یو ګرینم کې څومره وي نو مینیمم به 25 او میکسیمم به 50 وي. ام سی کیو نمبر 3 نورم امپورټنٹ شي. ام سی کیو ده total types of thylakoid sacs in chloroplast are dash. MCQ barashi the chloroplast the nana thylakoid sacs so qism di qismone sumra di so the direct the answer likam two types په کلوروپلاست کې دننه تایلاکایډ سیکس دوه قسمه دي نو بیا کم دي یو دی لارج تایلاکایډ سیکس ورته وایو او دویم دی سمال تایلاکایډ سیکس ورته وایو. لارج تایلاکایډ سیکس او سمال دا دواړه موږ سره په کلوروپلاست کې نو ځکه موږ چې په کلوروپلاست کې دوه قسمه تایلاکایډ سیک one is large thylakoid sac another is small. خو د دې نوم خیم سیکو لارج تایلاکایډ سیک څه جوړوي او سمال تایلاکایډ سیک څه جوړوي. ام سی کیو نمبر 4 دی زلیکم small thylakoid sacs make dash. Now the answer is a grana. Already په ډایګرام کې شته دی grana د تایلاکایډ سیک نه جوړ دي نمبر هم دا دی خو د تایلاکایډ سیک به د کم ټایپ سره تعلق ساتي نو یو آنسر is small thylakoid sac make grana لیکن کا ام سی کیو چینج شو او ام سی کیو دا راغو چې لارج تایلاکایډ سیک څه جوړوي نو اگین ام سی کیو بالکل راتلی شي large thylakoid sacs make dash. Now the answer is انټرګرینا. په 9 کلاس کې تاسو دا ورډ اوریدل دی انټرګرینا. نو تاسو کا ډایګرام ته وګورئ د ګرینم په مینس کې بلو کلر سټرکچر شته کنه نو چې دا کوم بلو کلر سټرکچر دی ته وایي انټرګرینا. نو انټرګرینا او ګرینا کې غټ فرق دا دی ګرینا د سمال تایلاکایډ سیک نه جوړه ده او انټرګرینا د لارج تایلاکایډ سیک نه جوړه ده. نو دا د لږ دلته هم لیکم چې دا خبره کلیر شي دا جوړه ده د سمال ګرینم یادو سمال تایلاکایډ سیکس نه او دا جوړ دی انټرګرینا د لارج تایلاکایډ سیکس تا پکې میجر ډیفرنس. یو بل ام سی کیوز د کې ګرینا به همیشه کلرفل وي دام چې لګ درته یاد شي دا به همیشه کلرفل وي او انټرګرینا به همیشه کلرلیس وي. که څوک د دې ریزن درنه وغواړي انتهایی ایزي دی تاسو به نوم اورېدلی وي کلوروفل دا گرین کلر ورکوي او دا یلو کلر ورکوي نو د دوی د پاسه کلوروفل موجود دی ځکه گرین یا یلو کلر پیر کیږي نو ځکه موږ ورته کلرفل وایو. او دویم دا نوم ډېر امپورټنټ دی کیراټینایډز 4 کلرونه ورکوي ریډ اورنج یلو او براون نو دا څلور کلرونه دي د وجه نه دي او کیراټینایډز او کلوروفل دا دواړه د ګرینا د پاسه دي دیټس وای ګرینا از کلرفل. خو یاد ساتئ دلته ځلیکم لیک نشته سنشته کلوروفل هم نشته and کیراټینایډز هم نشته چې کلوروفل او کیراټینایډز نشته دي دا به کلرلیس وي او دلته دا دواړه موجود دي نو ګرینم به سي کلرفل وي. بیا سټروما کوم وګورو نو په سټروما کې دا جل لایک میټرکس یو دوه امپورټنټ ام سی کیو راځي تاسو به اورېدلی په کلوروپلاست کې دننه فوټوسنتھسس کې
د 9 کلاس خبرې دي د NMDCAT سټوډنټ ته به دا ډېره واضح پته وي په کلوروپلاست کې دننه فوټوسنتھسس کیږي نو فوټوسنتھسس یو لایټ ریاکشن دی دو سټیپونو کې کیږي لایټ ریاکشن او دویم سټیپ ته ډارک ریاکشن دا دواړه سټیپونه چې وشي نو د کمپلیټ پروسس ته موږ فوټوسنتھسس وایو نو که تاسو وګورئ MCQ به راشي چې په کلوروپلاست کې لایټ ریاکشن چېرته کیږي او ډارک انتهایی ایزي MCQ به وي که چېرې MCQ راغلو چې لایټ ریاکشن نو په ریډ کلر باندې دا MCQ لیکم لایټ ریاکشن دا په ګرې نه کیږي لایټ ریاکشن اکر ان ګرینم چې د MCQ لپاره یاد وي نو دا یو کوېسچن درنه وشي چې ډارک ریاکشن چېرته کیږي نو زه لیکم بل MCQ هیډینګ به ورکړم ډارک ریاکشن اکر ان سټروما په سټروما کې ډارک ریاکشن کیږي او په ګرینا کې لایټ کله دیم څوک ریزن وغواړي حالانکه په دې سټیج باندې ریزن ضرورت نشته دی نو تاسو ورته ویلی شئ کلوروفیلو کیراټینایډ لایټ ابزارب کوي او کلوروفیلو کیراټینایډ په ګرینا کې دی او لایټ ریاکشن د لایټ په مدد سره کیږي نو د دې وجه نه ګرینم به همیشه لایټ ریاکشن شو کوي ریزن ځکه چې په ګرینم کې کلوروفیلم شته او کیراټینایډز هم شته دا دواړه لایټ ابزاربینګ پیګمنټس دي نو چونکې دوی لایټ ابزارب کوي د دې وجه نه او د ریاکشن ته د لایټ ضرورت دی نو دیټس وای لایټ ریاکشن به همیشه په ګرینم کې کیږي په سټروما کې ډارک ریاکشن ولې کیږي نو د ډارک ریاکشن دننه یو سټیپ د کاربن فکسیشن NMDCAT والا ته پته کاربن فکسیشن چې کیږي دا غیر لپاره د یو بهترین انزایم ضرورت دی چې نوم یې روبسکو انزایم او روبسکو انزایم په سټروما کې دی نو د دې وجه نه چې په سټروما کې روبسکو انزایم دی نو دا به carbon fixation وکړي او carbon fixation is the first step of dark reaction نو زه ویلی شم چې dark reaction به همیشه په سټروما کې کیږي نو دا یو څو MCQ چې یاد شي د MCQ سلسله موږ د دې ځای نه روانه کړې ده یو MCQ به بل راشي cell organelle which play critical role in seed germination هغه کم سیل ارګنل دی چې په سیډ جرمینیشن کې رول پلی کوي نو دلته آپشن درکې پلاستیډز دي دربه کې آپشنز لایسوسوم دي پروکسیسوم دي یا گلایوکسیسوم دي ټایم را نه ضایع کیږي هغه کم سیل ارګنل دی چې په سیډ جرمینیشن کې رول پلی کوي موږ ته خو موږ کړو په ځمکه کې او د هغه جرمینیشن وشي بل بوټی ته تیار شي نو هغه کم سیل ارګنل دی چې په سیډ جرمینیشن کې رول پلی کوي لایسوسوم پروکسیسوم glyoxysome یا plastid نو the answer is a red color لیکم glyoxysome هغه سیل ارګنل دی چې دا په سیډ جرمینیشن کې رول پلی کوي اوس په دې سټیج باندې دا که زه پرېږدم NMDCAT لپاره بالکل کافي دی خو زه غواړم چې یو MCQ بل هم تاسو زده کړئ اصل کې په glyoxysome کې څه کیږي په دې کې لیپیډز او په دې کې فیټي ایسډز لیپیډ او فیټي ایسډز دا پکې کنورټ کیږي ګلوکوز ته تمام چې څومره لیپیډ او فیټي ایسډز په سیډ کې وي دا چې کلم کنورټ کیږي ګلوکوز ته دا پروسس څوک کوي گلایوکسیسوم نو که تاسو وګورئ لیپیډ او فیټي ایسډ دا موږ سره نان کاربوهایډریټس دي او دا ګلوکوز چې کم جوړ شو نو دا خو ما سره کاربوهایډریټ دی کاربوهایډریټ ته نو دلته نه به یو خو ډایرکټ MCQ راشي چې په گلایوکسیسوم کې څه کیږي یو MCQ دا شو هغه کم سیل ارګنل دی چې په سیډ جرمینیشن کې رول پلی کوي دا سره گلایوکسیسوم MCQ نمبر 2 به راشي په گلایوکسیسوم کې څه کیږي نو لیپیډز او فیټي ایسډ په کې څه ته کنورټ کیږي ګلوکوز ته یعنی نان کاربوهایډریټ په کې کاربوهایډریټ ته کنورټ کیږي نو یاد ساتئ د پروسس نوم بسې نو دریم MCQ به دا زده کړئ the name of this process is gluconeogenesis
چانسز. دریم ام سی کیو بدای چې کلم نان کاربوهایډریټ ته کنورټ شي نو دس فینومنا از کالډ ګلوکونیوجنسس. بیا ګلوکوز پر ریسپایریشن کې حصہ واخلي او د یو ګلوکوز نه 3638 ای ټي پی پرووایډ شي او د هغه ای ټي پی په برکت باندې سیډ جرمینیشن وشي. نو سیډ جرمینیشن کې کم سل ارګانل انوالو شي ګلایوکسیسوم. نو دا 10 to 12 امپورټنت ام سی کیو چې کوم وکړو دا به یاد ساتئ. اگین زما به دریم کلاس هم په سیم ډایګرام باندې زه نه غواړم چې یو ام سی کیو ستاسو یا کنفیوز پاتې شي یا خراب شي درنه. نو دا دویم کلاس په دې ډایګرام third class may be چې 4 class هم زه په سیم ډایګرام کې واخلم ځکه چې د دې نه به یو بل کوېشن هم ستاسو کور شي. په پروکریوټ او په یوکریوټ سیل کې څه فرق دی چې دا څومره خبرې مې شروع کړې دي دا د یوکریوټ سیل دي او چې دا هر څه کې ماینس کړم دا اټومیټیکلي پروکریوټ سیل شو. نو لږ شان هم هغه کوېشن هم ستاسو په مزه د کور کېدو په طرف روان دی. الله